بسم الله الرحمن الرحیم. هیله لرم چې ټول به روغ جوړ او د ساجامي په تن وي. په تیر کلاس کې موږ تاسو په پایتون سټرینګ باندې بحث وکړ. نو په دې کلاس کې موږ تاسو په پایتون کې د پایتون سټرینګ لپاره ځینې بیلټ ان فنکشن یا میتھډز لرو چې په هغه به کار وکړو. سټرینګ میتھډ ریټرن نیو ویلیو دې ډو ناٹ چینج د اوریجنل سټرینګ. څه وخت چې موږ تاسو په پایتون کې یو سټرینګ ډیکلیئر کوو یا معرفي کوو، نو کوم وخت چې موږ د بیلټ ان میتھډ سره کار کوو په سټرینګ باندې، دوی موږ ته یو نوی والیو ریټرن کوي یا یو نوی ریزلټ یا ټیکسټ موږ ته راکوي چې هغه په اوریجنل سټرینګ چې موږ تاسو کړی په هغه باندې کوم تاثیر نه اچوي. دلته یو څو میتھډونه ما ذکر کړي دي چې دا بیخي ډېر میتھډونه دي د سټرینګز. کپیټلایزډ دغه زموږ تاسو د سټرینګ فرست حرف ته چې دی یا لومړنی حرف چې دی هغه غټ حرف لیکي. یعنی که زه ووایم مثال زه دلته لیکم دا زما نوم سو، دغه نوم که چیرې موږ تاسې په کپیټلایز کار کوو نو دوی چې موږ ته نوی والیو ریټرن کوي د هغه په دغه اول حرف چې آر دی دا به غټ وي. بل کیس پولډ دغه کنورټ سټرینګ انټو لوور کیس، دا بیا زموږ ستاسې سټرینګ چې دی هغه لوور کیس یعنی کوچني حروفو ته اړوي. په تېر کلاس کې موږ تاسو په ډاون لوور فنکشن باندې بحث وکړی، دا هم یو داسې فنکشن ده. او بل سنټر دا کار کوي چې زموږ تاسې سټرینګ چې هر څو سپیس موږ غواړو سنټر ته کوو یا پکسل غواړو چې دغه سنټر ته یوسو، دا د سنټر کار دی. کاونټ موږ تاسې کولی شو چې په خپل سټرینګ کې یو سپیسیفیک حروف شمار کړو یا یو سپیسیفیک ورډز یعنی یو خاص ورډ کلمه کاونټ کو چې څو ځله په سټرینګ کې تکرار شوی ده. فایند موږ تاسو ته که غواړو سرچ وکړو په سټرینګ کې، یعنی کومه کلمه موږ غواړو سرچ کړو نو د هغې کلمې هغه انډیکس موږ ته ریټرن کوي چې دا په دغه انډیکس کې وجود لري. جاین دوه سټرینګونه سره جاین کوي او انډیکس خپله موږ تاسو ته د فایند په شان کار کوي، خو ډېر څه فرق لري د فایند سره چې هغه په تفصیل سره ووایو. لومړی راځو، ما دلته یو سټرینګ ډیکلیئر کړی دی، زه به دا ډیکلیئر کوم په نیم سره. که وکړو دا زموږ ستاسې سټرینګ څو ما ډیکلیئر کړي نو زه به نیم لومړی پرنټ کړم. کله چې پروګرام موږ تاسې ران کړو دا د هغه اصلي اوریجنل شکل شو، خو دا ځل زه غواړم چې دغه نیم کپیټلایز کړم یعنې لومړنی حرف یې باید غټ وي. که چیرې دا پروګرام زه ران کړم، که وګورو اوس د دا نوم اول حرف چې دی غټ شو، یعنی د اول حرف یې موږ تاسو ته غټ کړي چې دا د کپیټلایز میتھډ کار و. له هغه وروسته موږ تاسو دا کیس فولډ فنکشن یا میتھډ کاروو، نو هغه به هم زه پر دغه نیم باندې کار کوم یا په نیم باندې به اجرا کړو. دا که وګورو مثال ټول حروف زموږ غټ دي یا کوچني دي، ټول حروف زه غواړم چې دغه نیم ټول حروف غټ کړم یا زه یو بل وریبل ډیکلیئر وکړم چې زه هم دا یو وریبل ما ډیکلیئر کړی او همداراز زه غواړم د وریبل چې دی دا په کیس فولډ باندې وښیو. نو موږ تاسو که وګورو کیټ یعنی دغه د وریبل چې په اوریجنل سټرینګ موږ تاسو لپاره په غټ ای بي سي لیکل شوی دی، او کله چې موږ دغه فنکشن کار کړو نو دا یو اتومات کوچني حروف ته اړوي. چې دا دوه میتھډونه وو چې په سټرینګ باندې کار کوي، یعنی موږ ته یو نوی والیو ریټرن کوي، یعنی زموږ په اوریجنل سټرینګ باندې کوم تاثیر نه لري. د هغه وروسته موږ تاسې راځو یو بل سټرینګ ډیکلیئروو یا دا کوو چې نور فنکشنونه کار کوو. زه به راسم دغه ټیکسټ به کاپي کړم او دلته به زه د ټیکسټ وریبل واخلم او همدغه سټرینګ به ورته پاس کړو. دا د ټیکسټ په نامه یو وریبل موسي، دا زما ټیکسټ دی چې دلته په دې وریبل کې ذخیره کوي. غواړو لومړی موږ تاسې دلته د سنټر فنکشن وکاروو. لومړی به زه راسم دغه به په اوریجنل شکل یعنې د هغه اصلي شکل باندې پرنټ کړو دا ټیکسټ. بیا زه غواړم چې دغه د سنټر فنکشن وکاروم، نو پرنټ ټیکسټ ډاټ سنټر فنکشن یو ارګومنټس غواړي چې موږ غواړو دغه زموږ ټیکسټ څو پکسله د لیفټ چپه طرف څخه راڅه طرف ته لاړ شي، یعنې د پیج مابین ته ورشي. نو زه 45 پکسله یو عدد ما ورکړی. که وګورو دا 45 پکسله یعنې دې خواته سنټر ته شو. که زه ورکړم 400
دا بیخي نیو لین ته راشوه سو یعنې په 400 پکزله کې دی نیو لین ته راشوه سو 200 پکزله به وګورو چې دی څومره ځي که وګورو بیا هم د پیج سر ته راغی 100 پکزله که وګورو دی د پیج تقریبا مابینځ ته سو نو دا و د سنټر میتھډ کار دوهم د کاونټ میتھډ دی کاونټ میتھډ موږ تاسو ته په سټرینګ کې یو سپیسیفیک هغه والیو شماري چې دا والیو څو ځله تکرار شوی دی مثال زه غواړم په دا سنټر کې د ای حرف حروف څو ځله تکرار شوی دی نو زه وایم پرنټ که ټکسټ ډاټ کاونټ کاونټ خپله هغه وریبل چې موږ تاسې غواړو دی پاس کړو هغه غواړي یعنې زه غواړم چې دغه ای څو ځله زما په دغه ټکسټ کې تکرار شوې ده که وګورو 15 ځله ای راغلی ده یعنې که وګورو یوه ای په کنورټس کې ده یوه دا ده دا دوې یوه دلته ده دا درې یوه دغه ده په آفرکس کې او یوه هم په دغه کې ده یعنې دا موږ تاسې ته د کاونټ هغه فنکشن کار و یا میتھډ کار و له هغه وروسته موږ تاسې د فایند میتھډ لرو فایند میتھډ زموږ تاسې په سټرینګ کې سرچ کوي یعنې دغه یو سپیسیفیک والیو هغه انډیکس موږ ته ریټرن کوي یعنې چې دا په کوم انډیکس کې وجود لري نو زه راځم په همدغه ټکسټ کې د دغه انډیکس مشخصومه دغه جملات به زه پرنټ کړم نو پرنټ که دا اوریجنل سټرینګ به وي پرنټ ټکسټ ډاټ فایند یعنې زه غواړم په دغه ټکسټ کې دغه د کلمه چې دا د دغه هغه لوکیشن ځان ته معلوم کړم چې دا له کوم انډیکس څخه شروع شوی ده نو زه فایند ته دغه د کومه کلمه چې ده دا ورپاسوم او دی به ما ته یو انټیجر والیو راکړي که وګورو وایي دا د نم انډیکس څخه شروع ده که وګورو دا صفر انډیکس اول دوهم دریم څلورم پنځم شپږم اووم اتم نم یعنې د نم انډیکس څخه دا شروع ده که چیرې دا زموږ تاسې د فایند فنکشن کارو چې د یو حروف سرچ لپاره د یو کلمې د سرچ لپاره زموږ په ټکسټ کې زموږ ته د هغې کلمې انډیکس ښیي که زه اوس چیرې دلته د انډیکس فنکشن کار کومه پرنټ ټکسټ ډاټ انډیکس ده که وګورو د انډیکس فنکشن هم د سیم ریزلټ موږ ته راکوي چې هغه دواړه د سیم انډیکس ښیي خو خبره اصلا دلته د دوی کار سیم دی د فایند او د انډیکس میتھډز خو د دوی توپیر په چیز کې دی که چیرې موږ تاسې وغواړو فایند فنکشن کې یا د فایند میتھډ ته داسې یو عدد حروف کو چې هغه زموږ په ټکسټ کې وجود ونه لري یعنې هغه زموږ په ټکسټ کې هغه حروف وجود ونه لري نو فایند چې دی فایند فنکشن میتھډ موږ ته -1 یا منفي یو ریټرن کوي دی ایرر نه ورکوي او که چیرې موږ تاسې د انډیکس فنکشن کار په انډیکس موږ ته ایرر راکوي که چیرې دا حرف نه مثال د جان کومه کلمه چې ده جان دغه کلمه په دغه ټکسټ کې نشته نو -1 د فایند فنکشن موږ ته ریټرن کوي یعنې د دې کار دا دی چې دغه -1 موږ ته ریټرن کوي ایرر نه راکوي که چیرې زموږ تاسې په ټکسټ کې په هغه سرچ فیلډ کې زموږ تاسې سرچ کړې والیو پیدا نه شي یا سرچ کړې کلمه پیدا نه شي خو که چیرې موږ تاسې دا په د انډیکس فنکشن کې دا جان وکاروو نو دا خامخا موږ ته ایرر ورکوي چې دغه د دوی ترمنځ هغه لوی توپیر دی که وګورو دا د ایرر په لسم لاین کې که موږ وګورو په لسم لاین کې print txt.index john substring not found والیو ایرر دی یعنې دغه زموږ substring چې دی دا پیدا نه شو دې ته والیو ایرر وایي چې دا زموږ ستاسې د انډیکس فنکشن کار و نو د فایند او د انډیکس فنکشن ترمنځ توپیر هم دغه دی چې فایند د دوی کار سیم دی خو د دوی توپیر دغه دی چې فایند فنکشن که چیرې موږ یو داسې کلمه سرچ کړو چې هغه زموږ ستاسې په ټکسټ کې نه وي نو دی موږ ته -1 ریټرن کوي یا -1 جواب راکوي او که چیرې د انډیکس په فنکشن کې میتھډ کې موږ یو داسې کلمه سرچ کړو چې هغه موږ ستاسې په ټکسټ کې نه وي نو دا موږ ته ایرر راکوي چې دا و د دوی ترمنځ هغه لوی توپیر نو د سټرینګ بل موږ تاسې join وایو join method join the elements of an iterable to in the end of the strings موږ کولی شو چې په دغه باندې یو لوف سره یو سټرینګ join کو یا په یو ټبل کې بل سټرینګ ور join کو یا په یو ډکشنري کې چې دا خپله دغه ورسره join کوي په سر کې یعنې موږ غواړو زه مثال مایې زه یو ټپل اخلم
دا ما یو ټپل ډیکلیئر کې غواړم د دغه ټپل د هر الیمنټ سره زه یو هاش جاین کړم یا یو بل حرف جاین کړم یا یو سپیشل کرکټر جاین کړم. موږ تاسې د جاین د میتھډ څخه استفاده کوو. پرنټ زه وایم پرنټ کړه دغه اټ زه ورسره یو ځای کوم دغه نو ډاټ جاین که وګورو جوهان اټ یعنې په اخر کې اټ ورسره یو ځای کوي بیا جان اټ دانش وروسته بله کلمه موږ نه لرو یعنې د ټپل یا د الیمنټس په اخر کې دا کلمه ور اضافه کوي یعنې د الیمنټ په اخر کې موږ تاسې دا اټ کلمه هر یوه ته اضافه کړله جوهان اټ جان اټ دانش وروسته موږ تاسې بل الیمنټس نه لرو. نو دا و د جاین میتھډس کار. یو څو سټرینګ نور میتھډونه موږ چې لاره از lower از capital از upper دا موږ ته بولین والیو ریټرن کوي true or false. مثال زه وایم txt print txt dot is lower true یې ریټرن کوي ځکه دا زموږ ستاسې کوم سټرینګ چې دی یا ټکسټ چې دی هغه ټول کوچني حروف دي. که چیرې زه دا پرنټ آفر کړم txt dot is دا فالس دی ځکه دا زموږ ستاسې سټرینګ چې دی دا په اپر کیس کې نه دی ټول کوچني حروف دي.